ای کوک پټیا د دې طالب مغروب په سر دی او د سینې سر ته یې ټومبلی یو خنجر دی. اوږدې څڼې ګډه ږیره له بریتونه اړوي له مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوب. کوک پټیا د دې طالب مغرور په سر دی د سینې سر ته یې ټومبلی یو خنجر دی. اوږدې څڼې ګډه ږیره له بریتونو اړوي له مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوب دی او تر څنګ یې خیا 22 کلشنکوب دی. له رزمکه تر کوګکه تر هلمنده درې جاغورې ورسره یو کمربند او له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر سنګل خوبونه پرېږده ملا جانه. له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر سنګل خوبونه پرېږده ملا جانه. ګرمه وینه یې په رګونو کې ګډېږي د تېر بزم ترانې ورته غږېږي. ښایي دا چې د هوا په نیلي سور دی ته به وایې د نړۍ یو امپراتور دی او ربه خیر له کوم ګړنګه به راغورځي. په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کشکړې لینده ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق خېږي توده وینه جارې ده. هلته ګورو یو سرتېری په سړک او تالاشي کړي ورسره دی یو ټوپک. تذکره رانوم دې څه دی د چا زوی چیرې ځې له کومې راغلې د کوم ځای یې. هلته ګورو یو سرتېری په سړک او تالاشي کړي ورسره دی یو ټوپک. تذکره رانوم دې څه دی د چا زوی چیرې ځې له کومې راغلې د کوم ځای یې. په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی. په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی. دوه سرتېري بوخته یو ملک په دفاع کې لویه ربه دوی یو بل سره په غلا کې دا دوه سرتېري بوخته یو ملک په دفاع کې لویه ربه دوی یو بل سره په غلا کې دا نړۍ به تل نیمګړې نیمایي وي او تل پاتې به خالقه ستا خدایي وي. د مکې او مدینې له فضیلته الهي د خپل حبیب له برکته د دوی منځ کې د شیطان کپره کښېږدي د تلپاتې نسبندۍ ډبره کښېږدي. یو د بل مرګ ته واده پر وعدې ناست دي د غضب مټې کشکړې لیندې ناست د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږې توده وینه جارې ده. زمونږ د پاکې خاورې دښمنان دې تل برباد وي وطن دې زنده باد وي.